باجوړ مسله ارزو پښت کې لم د ټولو د پاره تر عنوان لاندې د امنیتی ځواکونو په ملاتړ د ځوانانو د پېښورانو زده کړو لړۍ روانه ده. د پروګرام په دریم پړاو کې 70 تنه زده کوونکو داخلي اغستی دي. په میرانشاه کې د پیر روخان پوهنتون د جوړولو لپاره د پراجیکټ ډایرکټر او د درپخیل قومي مشرانو ترمنځ د 855 کنال ځمکې د فرهمۍ معاهده شوې. د جنوبي وزیرستان په زیروان سیمه کې پوځي چارواکو د سیمې له مشرانو او ځایي خلکو سره د ملاقات دوران په سیمه کې د سولې د ټینګښت لپاره د قبایلو پر رول ټینګار کړی. د اورکزی سکاوټس لخوا د اکسلریټ لرننګ اکسلنس په موضوع باندې جوړ شوي ورکشاپ کې د ضلع د مختلفو سکولونو استادانو ته د علم په مؤثره رسولو او تدریسي طریقو ښه کولو په اړه ټریننګ ورکړل شوی. په جنوبي وزیرستان کې پوځي چارواکو د پیازه سیمې مستحقو کورنیو ته د یخنۍ ګرمې جامې او ویډیا راشن پیکیجونه ورکړي دي. شاهین سپورټس میله د وادي تیرا په شلوبر سټیډیم باغ کې پای ته ورسېده.